بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اوس په سوره بقره آیت نمبر 165 پوایو ان شاء الله الرحمن. ومن الناس او بعضی د خلقنا من يتخذو چې څوک نیسی، من څوک يتخذو چې نیسی، من دون الله من سے دون علاوہ، اللہ دا اللہ نا علاوہ، من دون اللہ دا اللہ نا علاوہ، دا اللہ نا سوا، اندادن شریک، یحبونهم او محبت کئی دا غی سرا، کحب اللہ سنگ چے محبت پکاری دا اللہ سرا، یا سنگ محبت حقدار چے دے اللہ رب العالمین. خام اوس په دې آیت کې لکه خلکو بعض خلکو لکه دا دغه دی چې دا آیت چې دی نو دا د مشرکانو لپاره نازل شوی دی که نه، په دې کې مشرکانو طرف ته اشاره ده. نو که مشرکانو طرف ته اشاره ده نو زمونږ په مسلمانانو کې هم داسې ډېر شي خلک دي چې هغوی دغه شان چلونه کوي که نه، ده الله نه علاوه لکه نور شریکان جوړی کنه، نور دغه سره لکه باباګانو سره ډېر دغه کوي کنه، باباګانو لذي او لری لری زګون ته کنه، او کانو ته دغه کوي، بوتانو ته سجدې کوي، الله سره شریک کوي، بس دغه شوله پیران شوله لا نور لکه جادوګران شوله، باباګان وغیرہ قبرونو باندې تلل کنه. نو لکه قسم قسم طریقې دي کنه د خلکو، او ځین خلک لکه دا دي مسلمانانو کې کنه چې هغوی ځانه مطلب دغه جوړ کړي دي کنه، چې مطلب څوک د الله کلام ورته ښایي یا نور کنه لکه داسې ملاګان او داسې څه دغې جوړ کړي کنه، او لاسونه وله ښکلوي او دي کنه داسې دغه کې موجود دي ډېر شي خلک دي کنه چې خپل پیرانو لاغه لاس په لخپلوي او داسې ښکته کېږي ورته که نه، او د الله رب العالمین نه زیاته مینه ورسره کوي، زیات محبت ورسره کوي. نو الله رب العالمین وایي چې لکه کم کس چې لکه مطلب زما سره شریک ټهراوي، لکه څنګه لکه مخکې سوره مریم کې به راشي که نه چې الله رب العالمین وایي چې لکه څوک ته مطلب د الله دپاره لکه زوی جوړوي که نه، چې د الله سره لکه شریک دغه کوي، چې د الله رب العالمین زوی جوړوي څوک، یا نور څه شرک کوي که نه، په کومه طریقه باندې څه شرک کوي، نو دا داسې شوه لکه الله رب العالمین ته دا دوی مطلب کنځلې کوي که نه. نو کچرې د غرونو او د اسمانونو او د ځمکې لکه احساسات وي که نه، نو دا به په دوی باندې لکه دغه شوي، د اسمان چې دی نو دا به په دوی راګیر شوي وي، ځمکه به شلېدلې وي، او غرونه چې دی نو دا به ریزه ریزه شوي دي، د پاسه به را دغه شوي وي که نه، چې لکه دوی لکه په الله رب العالمین دپاره لکه زوی جوړوي یا نور څه لکه شرک چې کوي که نه، بوتانو ته سجدې او دغه شولې. نو ردی په دغه کې بس الله رب العالمین دا فرمایي چې والذین هغه خلک آمنو چې ایمان راوړی دی، اشدو ډېر سختی، حبا په محبت کې، لله د الله سره. ګوره څنګه چې لکه دا کافران مشرکان چې دي که نه، لکه څوک چې لکه د الله سره شریک جوړوي، که هغه مطلب ځان ته مسلمان وایي خو د الله شریک چې جوړوي نو هغه کافر شو که نه، مشرک شولو که نه. نو الله رب العالمین وایي چې لکه دوی څنګه لکه د خپل کم شریکان معبودان دا چې جوړ کړي دي، چې څنګه دوی دې سره پیار کوي، د هغې نه زیات محبت چې دی نو هغه مؤمنان د خپل الله رب العالمین سره کوي، ډېر سخت محبت. الله رب العالمین فرمایي که نه لکه ډېر سخت محبت اهل ایمان چې دی نو هغه دا لکه د هغوی د الله سره دومره ډېر پیار یې که نه، لکه صحیح بخاري کې راغلي دي چې
حدیث دی کنه صحیح لکه اصل مزه هغه کس د ایمان واغستله چې داغه محبت چې دی نو هغه خالص د الله رب العالمین د پاره دی او د الله رب العالمین د رسول د پاره دی. ټیک شو؟ دا د ټولو نه لکه اولنې دغه شوللو کنه ایمان شولو ده. او دویم دا چې لکه داغه دوستی چې او داغه دشمنی چې هغه صرف د الله د پاره د الله د ذات د پاره که دوستی چا سره کوي هغه د الله د پاره کوي او که دشمنی کوي هغه د الله د ذات د پاره کوي. او دریم دا چې لکه کفر ته واپس کېده داغه دسی لکه دسی مشکلی لکه څنګه چې ژوندې کس لکه په ور کې لکه سېزلې کېږي کنه نو هغه مطلب هغه ور کې سوځېدو ته تیاری خو کفر چې دی نو هغه په هیڅ جوړ باندې هغه لکه کفر طرف ته نه ځي. نو اصل د ایمان خوږوالی چې دی نو هغه همدغه دی که نه. ها ولو اور اگر یرا دوی وګوري یرا الذین وګوري هغه خلک ظلمو چا چې ظلم کړی دی کم خلکو چې لکه ظلم کړی دی شرک کړی دی که نه هغوی دا وګوري از یرون العذاب چې کله وګوري دوی عذاب لکه کم خلکو چې شرک کړی دی چې الله رب العالمین وی کدی ته چرې دا پته ولګېده دی هغه عذاب وکتلې چې لکه زمونږ ردی شرک په بدله کې به مونږ ته داسې عذاب ملاویږي. نو ولو کنه ولو ير الذين کاش لکه الله رب العالمین فرمایي کنه چې کاش کتلې وي هغه خلکو مطلب کم چې ظالمان دي کنه چې کتلې وي هغه خلکو چې کم وخت لکه دوی وګوري عذاب وی هغه عذاب وګوري چې کوم عذاب دوی ته به ملاویږي د دې ګناه په وجه باندې نو دوی به بیا الله رب العالمین فرمایي کنه چې دوی به بیا وایي چې ان القوة یقینا قوت چې دی لله د الله دی جميعا ټول قوتونه چې دي هغه صرف د الله رب العالمین دي. باباګان شولا بوتان شولا نور کوم ردی دا ذریعہ چې دی کنه دا ټول مطلب ردی هیڅ قوت نشته. قوت چې دی هغه صرف او صرف د الله رب العالمین دی ټول. وان او یقینا الله تعالی شدید العذاب او ډیر سخت عذاب ورکول والده. بس چې دوی لکه دا وګوري کنه چې الله رب العالمین سخت عذاب ورکول والده نو دوی بچر هم دا کار نه وی کړی دوی بچر هم د الله رب العالمین سره به شریک نه وی جوړ کړی.